बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह ग्रान उस दुकान को हिला दाय चिरूग आउ जोरों से आउ खवाख नो पहल करे ग्रान उस दुकान को रजूख पर लुआस्ता ननाने लुआस्त मोदा नहविश्ताम मौजू मोदा दे आउ दस्माती आदाब चिजमंग तेर लुआस्त अतविश्ताम लुआस्त वो मौजू मो दे मस्जिद आदाब ग्रान उस दुकान को موک باید دی او دسماتی بو وقت که کم شایان مراعت کرو و دی درس که تاستا ورانده که او زیر شی لمره تاستا دی کتاب ماتن ولم دی او دسماتی آداب کلا چه بیت الخلات زو باید دا دعا و ویو اللهم اینی اعوذ بکا من الخبث والخبائث لوطل سخ و روستا دا دعا ویو غفرانکا د نوتلو په وخت کې کینه پخه او د وتلو په وخت کې خی پخه مخ کې کو د اودسماتی په وخت کې مخ او شا د قبلی لوري ته نه کو په اوبو کې میتیازی نه کو په کین لاس سره نجاست ځای پاکو ګرنوز د کوونکو کله چې غواړی نه وځي نو خپله کینه پخه او کله چې غواړی ووزه نخپل خی پخه به مخکې کوئ ګرانو زده کوونکو دا د اودسماتی آداب چې تاسو ته مو وړاندې کړ هیله ده چې دا درس څخه مو یو څه زده کړي وي ګرانو او خوږو ستاسې کورنۍ دنده په شپېتمه پاڼه کې له تاسو څخه پوښتنې شوې دي دې پوښتنو ته ځواب ورکړئ او خپله کورنۍ دنده مو ماته په لاندېنی ایمیل آدرس راواستوئ تر څو یې زه وګورم چې سوالونه مو په سمه توګه حل کړي او که غلط دي که پیشنهاد انتقاد لرئ نو کولی شئ چې په کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو موږ وکولی شو تاسو ته نورې ښایسته ویډیوګانې هم جوړې کړو تر بل درس پورې چې دیرشم لوست راځي تاسې په لوی او بخون کې خدای سپارم خدای پامان.